چې د شیطان د الله د بچی لاندې دی، نو ځکه دی نشي مسلط کېدی په هغه چا باندې چې څوک د خپل رب سره مضبوطه رابطه ساتي. په دې باندې شکر دی. او ځکه الله هم دقه ایتونو کې مخکې ویلي ان عبادي لیس لک علیهم سلطان، ستا زما په بندګانو باندې څه زور نشتی. شیطان کار صرف وسوسې وراچول دي، صرف وسوسې تا ته در اچوي، خو زور یې نشتی چې تا راونیسي او په تا باندې دا کار وکړي، الا دا چې ته هغه ته لار اسانه کړي. نو دا خبره مې دې دپاره وکړه تاسو ته چې شیطان همیشه به موږ ته وسوسې راچي دې دپاره چې زموږ دا ژوند ګډوډ شي، او د دې دپاره چې زموږ دا دینداري دا ګډوډه شي. بیا دا وسوسې دا په دوه قسمه دي. یو ته ویل کېږي مرض د وسوسې، مرض د وسوسې یعنی انسان همیشه په دغه وسوسو کې بردی بیمار دی. یو ته ویل کېږي الوسوسة الطارئة، وقتی تور وسوسه، او دا هیڅ خبره نه ده. وقتی تور وسوسه موږ ټولو ته راځي، وقتی تور انسان ته راشي دا بیماری نه ده، او د دې خبره اسانه ده، او دا انسان ته څه نقصان نه رسوي او نه په دې باندې الله رانیسي. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کوئی بس صحیح بخاری کی دا روایت تے، ان اللہ تجاوز لی امتی عما وسوست به انفسها ما لم تعمل او تتکلم، اللہ زما امت تعف و کری دا ما فی و تکری دا پا آغا وسوسو کی چی دوی ترازی چی سو پوری خبری پی نہیں کری و سو پوری پی عمل نہیں کری آغا وقت پوری اللہ نرانیس. نو کدا وسوسی ستا دی ازرت زیر ازی اللہ تا پدی بندی نرانیسی دا اللہ رحم و کرم دی. او دا کم رونه وخاندې چې په وسوسو کې مبتلا دي، هغوی دې خبرې ډېر ګډوډ کړي، دا خو به یو الله موږ په دې رانیسي او دا به څه کوي، دا ورته هم شیطان وراچي. نو هغوی ته موږ دا وایو چې ستا رب کریم او مهربان دی، تا په دې نه رانیسي، خو ته دا وسوسې پرېږدي او اله به دې پرې اله به تا رانیسي چې کله ته په خپله د حد نه واوړې او د پولې نه واوړې او زیاتې شروع کړي، نور الله تا په دې نه رانیسي. نو دام یو فائدې د ساتي چې کله دا وسوسه عارضي، عارضي څه خبره نه ده، او کله د دینه څه جوړ شي بیماری ته جوړ شي. سبحان الله، د بعضو دا وسوسې داسې حد ته رسېدلي دي چې عقیده کې دوی ته وسوسې راځي، په عباداتو کې ورته وسوسې راځي، ایمان باره کې شکي. زما خو دلته کس راغلی د جمعې ورځ او ما چې کله بیان ختم کړې دروازې کې ما سره ولاړ، اما ته ووایي زه به مسلمان یم که زه به کافر یم، دی خبره پورې ختم وایي زه به مسلمان یم که زه به کافر یم. همای ته خو مسلمان سړی کم کفر تا کړی، وایي بس زما دې زړه ته دا راځي چې زه به کافر یم. دقه زما سوچي سحر او ماښام، سحر او ماښام چې زه به مسلمان یم او که زه به کافر یم. شکی به دي کی دا شیطان په دې خپل ایمان کې، او کله د غیبو په باره کې به دي شکی کی د غیبو هغه مسلې چې قرآن او حدیث کې راغلي، چیرې دا جنت څنګه او دا جهنم څنګه او دا قبر دا عذاب څنګه او دا پلانې نعمت څنګه. دقه شیطان تا به دې کې دننه بوزي چې تا ورسي د کفر دروازې ته، ته به ودرېږي دا سوچونه به خپل ختم کړي. بعضو ته په طهارت کې راځي، یعنی اودس سردم کې او په غسل کې، چیرې ما چې کله دا تشي مچازي وکړې نو د دې نه بعد زمانه قطرې خون لیدلې، ما ته داسې ښکاري چې دې نه بعد زمانه قطره ویتلې. کله چې دی استنجا وکړي یاره کیدی شي دارې چې دی زما کپړو ته لګېدلې، بیا به ورشي کپړې به بدلې کړي، بیا چې استنجا شروع کړي یاره دا کیدی شي چې بیا ما ته ګندګي را لګېدلې، او په باتروم کې او د اودسماتې په ځای کې دی په ګېنټو ګېنټو ناسي. داسې خلک هم لیدلي که نه دي، او دا ډېر شوي دي ولیعاذ بالله. او بیا به دی ولمبي، یعنی مسله شروع د دې نه شوه چې استنجا به ما صحیح کړي او که نه، خبره ورسېده څه ته؟ غسل ته. وبه لمبي بیا، بیا به دا پوره کپړې بدلې کړي، په دې کې به دې لمانځه وخت لې. دقه شیطان غواړي د لمانځه دا وخت لاړ شي. نو بیا چې دی راوځي دی بیا مطمئن نه دی. او ځکه حدیث کې دا راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره ذکر کړې ده چې د دې اوداسه دپاره یو خاص شیطان دی چې هغه ته ولهان ویل کېږي، هغه دې مؤمنانو ته پا
او دس چاردام کې او په غسل کې وسوسې وراځي شل بیری بده او دس چاردام ایر چې ما بدلا سینځلې وکنه او ما وبلی سر باندې مسه کړی دا بیماری ده دا مرض دی خو که چېرته ته داسې وکړې دا چې څوک په دې بیمارۍ کې مبتلا دی چې کله ته د باتروم نه راووتې او د سمات له ځي نه راووتې او چاردام دی او بس قصه په دقه ځي ختمه کړي چې زړه ته دې څه راځي هغه پرېږدي چې نه دا غلط دی زما اودس صحیح دی بیا تا ته دا وسوسې در راځي خو چې کله ستا زړه کې دا رالو چې یاره ما به اودس څنګه او بیا ورمات او ما به څنګه او بیا به ور ها اوس روغ سړی دی هغه ته وسوسه راغله د دې وسوسې نه بیا هم اعتبار دی ځکه چې هغه ته دا وسوسې نه راځي خو یو ورځ ورته دا مسله راغله چې یاره ما دا رکات منځه په دوران کې چې زما دا رکات دریم دی که څلورم دی د دې وسوسې له ولې اعتبار دی ودي شکله دی بیمار نه دی خو چې یو سړی بیمار دی د دې اعتبار نشتی ځکه چې دی خو مرضي دی دی خو همیشه دا وایي چې ما به درې پیرې لاس اینځلی که ما به دوه پیرې اینځلی که ما به خپې اینځلی که ته ورته دا وایي چې دی له اعتبار دی خو مړ دی کو خو بیا لګیا یې او لګیا به او لګیا به ته خو بیا دا خبره راځي دی له اعتبار په شریعت کې نشتی عثمان ابن ابي العاص رضي الله عنه وصحيح مسلم كي دا روايت تي چاگه دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواله راگه يا رسول الله ان الشيطان قد حال بيني وبين صلاتي وقراءتي يلبسها علي او يلبسها علي اذا الله پیغمبر شيطان زما او زما د منځ په منځ کې حایل شوی دی په ما باندې زما منظوم ګډوډ کوي زما تلاوت هم ګډوډ کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ذاک شیطان یقال له خنزب یا خنزب دا یو شیطان دی چې د نوم خنزب دی یا خنزب دوانه صحیح دی کیس ار څنګه وي فاذا احسسته او زه د منځ د پرزان له شیطان دی د نوم څه دی خنزب او د سردام غسل کې طهارت کې چې شګه کې هغه ته ولهان ویل کیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم وته دا ونوي چې او بس ته بدګه بس رواج چې هغه ته سوي نو چې کله تاته محسوس شي چې تا ګډوډ کوي فتعوذ بالله من پناوني سپ الله پورې یعنی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و وتفل عن یسارک ثلاثا او خپل قستر په تدریب پورې لاړې توګه قال ففعلت ذلك عثمان رضي الله عنه ما ذكرك فأذهبه الله عني ألا زما دا مسألة ختمك عثمان دا شيطان سر مقابلة وكرا چی شیطان وته وسوسه راواد چې ولې هغه په هغه وسوسو کې ورنه رغېدل نه هغه اعوذ بالله وویل هغه مخې ته ودرېد او قصه ختمه شو خو چې ته ورته دروازه کوله او که هغه ته دیس او دیس او دیس او ته وسر راواد ښه دا د عبادتو تا ته به وسوسې راځي منځه دې ته ودرېدې الله اکبر نه زما نیت ګورې ده څه بیا به سلام الله چې ماښام وکړو مازدیګر بیا الله ډېر شمېرې خو دې الله اکبر وایي دا مرض نه دا نور څه دی اخر به دې لیونۍ کې دا وسوسې او دا وهمونه او دا سوچونه ښه منځ کې ودرې الله اکبر بیا به سلام وکړې لکه چېرته لاړې یاره ماته دې ښکاري زما اودس مات دی نو تا خو اوس پنځلس پیرې چاردام وکړو ګوره عبادت سکون پاتې شو د عبادتو خون پاتې شو خشوع په عبادتو کې راله الله سره رابطه شتي مزه وله ورکوې عبادت هر څه دړې وړې شو د ده اوس یو سوچ دی اودس وو که نه وو ټول سوچ دې د بتلیږي الله اکبر ما ویلې کنه دي ما پیر مونځ کوي چې سهار مونځ زما خوا کې کس ودرې نیتې او بیا لږ سب او بیا شو او بیا شو او سب پر پر لګ موږ به کې تکبیر تحریمه مو امام سوره فاتحه هم شروع کړه او دې په دقه شوړو شوړ کړي کله مونږ خطه شو ما سره سلام وکړم ته ما ته وینه تا ته په مسلې نو مې هغه بل ملګري سره خوا لګیا وي نه مې امام ته دسې وي نه نو مې چا سره لګیا وي ځان سره خو لیونۍ خبرې کوي وي نه مې نیت تړم نو مې اول خو په خوله باندې نیت شتي نو بیا خو ستا د دې نیت نه غټه قصه جوړه شو په تا خو په اوه اته منټه کې نیت وتړو
دا کم نیت دی دی نیتو کی نیت بکڑی زده اخلاس بیس چیر ما پکی گورت ورکات دوی که سالور میگو یو بیا دی سرش نیت بکڑی زده اخلاس او بیا دی سرش دا یو مرز دا اللہ ریتی منگ ساتی نو دا دنو اس تکبیر تحریم لالا دا امام قیرت تلا ارسلالو خو یار پا دیکن خطے دی چیز ما دا نیت ما صحیح کرده دی او کما غلط کرده دی خواه وسوسی بوتا را چی دا خزی ببارکی چیز ما دا خزا دا با ما مینی او کنم بی او دی چی ما تا دا خبر وکڑا چی دا بگور پس نیت کرده او ما چی دا تیلیفونو کو دیو چت نکو دا بکی دیشی دیبل چا سر لیمی او ما چرا تلیفونو کو او دیو چت نکو مانا دا چی ما سر طبیعت نلکی او دا قیسو براوار او بے بخبر طلاقو تاورسی چی دا با ما طلاق کڑی او کنو لیونی تی جوڑشی از ما خوالی ورزی او کس راگلی او ما سر منزل بعد ملاو شو یا بس ما تداد اگر ازی چی لکا ما کسو خزوی تاویری دیشی تا طلاقی ما کسو نو ما گورا پا دی کسو مسو باندی کار نکی ما کسو ویری دی خز دیتا طلاقی نا ما پا دی نطلاقی پا دی خزا نطلاقی او خمی مطمئن بیا چی زرارم بیا را بسرار نا کل ما تا سوچ رازی چی ما با پا دی میسیج کیا گی تلی کلی دیتا طلاقی او دا کو سوچ دی دیل کو اعتبار نیشتی نو گور بیای میں تو تقریرو کو او سلیت میں خبر واضح ہے نو بیای ما بسید کور دروازی تر او رسید او اس مجرد بلا مسئلہ را خسد دا ما چی تاثر دا طلاق دا باس سکو با دی خوب نہیں طلاقش دا مرض دے گورے دا دیر خطرناک بیماری دا اللہ ایتی مانگ ساتھ سی چی سوک بکی مبتلا دی زود زا قاریگم دیسی خلکو تا زا قاریگم اما اخی روزی کم یو توی مای که بیارا لیکن غربون دی مای وام دی مای سب بگڑ وڑو سر شوی طلاق بیو طلاق بنیو کافر بیو مسلمان بیو لیوانی تا دا غصو تا بدی کم چی دی دی خپل کار دی دا خب آخر دی یو روزو پا دی لا رو کسو که من دوی لیوانی بتی جو شوی پا دیو تا زا قار شوی او بیدا سی ظالمان بی بیخشی یا جاہلان یا قصدن کاغا با مولیانو کی کا عوامو کی دادا مسئلہ خڑی رکی خاخر نا تراشی تا تفصیل بہر کا تراشی سنگا تفصیل تیر سر اور ما اگا بیمار دے اگا تا تا اوی چی یرا کی دیش او کی دیش او کی دیش قدقشانی او بل لگل او ما تا اوی او یرا اوی سار منزن بعد میں اذکار ہوئی ابیم اس لئے تو سوچ رہا گئے چی ما دا اذکارو پا دی دوران کی کس دم ویلی چی زمان خدا طلاق ہے ندا با طلاق ہے ندا طلاق ہے اللہ بندہ ناغا یو تمی ارزوی ما کتی تنگی چی سلار دلو گورو دا ما دیرو تووی یعنی کتی تنگی لار با دلو گورو خزین با جدائش آبستان جدائش نو بیا پا دی شکی شی چی دی خبری سن خبر نہیں طلاق شوی دا چی دما تو چی لار دلو گورو سبحان اللہ کم زیتا میں دے انسان دا ذہن چیرے دا ورسی دا دی خلقو دیرے عجیبا قسی دی کدی واری دے حیران بشی زکا یو مشہور علم تیر شوید فقیح ابن عقیل رحمه اللہ اگر یو رز پل مجلس کی ناسو دا علم پا مجلس کی یو کس بسی راگی آتا دا بیماری و دا وسوسو دا و دا شکت و تیویوی زب لام بما نو اوبو تا ورو دنگم گو رہا اوبو تا ورو دنگی یعنی روانی اوبا دی یا ولاری دی خود دیلان بیدی سی چی اوبو تا ورو دنگی اوبو کی گو پش نو چی بیا سر دی اوبو نروز ما نو بیا پا دی سوچ کم چیز ما دا غسل بشه وی کنا ویشه نو آگا غسل شو و تاوی زوی پتا منزوم نیشتی اصلی ہوتا عجیب عجیب کتو یہ زخو مسلمانیم پا ما سنگ پا ما سنگ موز نیشتی
ناغوی تغو ما تا لیوانی اخکاری و لیوانی نا کلم سده او چطه وچ یو سڑه پا اوبو که زان سلور پینزه پیری پورا دوب که ده اس پا ده شک کی ده چه بابا پورا زان کده او کده بایی ده لیوانی ده یعنی سلور پینزه پیری پا اوبو که زان دوب کده دم نیچه پا واریتا ولاله یا پا لوتو براله زانی دوب کده ده پا اوبو که او ده او شک کی ده چه زمان پا ده بدن که بس ازه خوبوچ نی باتی شه او ده با ما پورا بدن لون کده او کنه با زکا امام ابو محمد الجوینی الشافعی رحمه الله وی وی باز پا که پا ده وسوسو که روان شی نو نور و زینو تا ورسی اگه داوی چی ما پا خپل باز کسان لیدری چی پا منزی که ولاد یا تکبیر تحریمه وی الله اکبر الله اکبر الله اکبر او جمع تلالش خود ده الله اکبر ونش جمع لالا ده الله اکبر سی ونس خواه وی پا او دس که ولی گیای لگیای ده منزه تیم تلالش خود ده او دس آقا ونش امام ابن الجوزی رحمه الله وی باز ده وسوسو بیماران آگه دی چی پا مخبه ده ده خپل کپل اینسی او کل و تشک که ما مورید ولی لاس ورلو جوری ده شک پیدا شو جیرا کپل سده ده سخاشی ویده ده سویم دیسی لیده ما خوری دیلی دیسی کسا نو دیبا بیا پا دی کپل پوری ون خلی ولی دیبا نی پلانی لاس لگا ولی او مسلمان پی لاس لگا ولی پاک سڑی پی لاس لگا ولی خود ده تا شک پیدا شوی چی اردا بسی چلی او ما تا یو ملگری قصه کول آگا خپل خز طلاق کرده ده دی دلاس مو توی مولی دی خزه طلاق کرد نوخو هر شئ به این زوری که مامولی لوخه بچه را واقع سوی دیو کرو شوڑا نیوالی در کٹ سادر بانی که بچه لاسوالا که یو دیو بیا این زو کمبل بیا این زو بلستن بیا این زلی کپڑی بیا این زلی در وڑوی بیگوی استو پا خپل بوی داد یعنی چیز با کور تراتلم داو با باترون اخیروی دی زلی زرالم زکر چی ده خزی و ده خاون ده جون چی کم خون ده آقا ما تو میلاونه شو ده ده قد قصه ده ده با دیسی شو ده با دیسی شو ده پلیتی شوی ده کپڑی ده کٹ بسکاش شوی ده سمکه با دیسی شو ده پلانه شو با دیسی شو آخیر ده قضی ته ورسه نسی چه آخیری انجام سره ہوئے تو چی آقا کور ده گویسه شو آقا بران شو زکر اکثر ده کسام تو هم چیز ما خوادر آج واده که دی بچی دی دی جون نمزه و اخلا دای زن سلی ونی جوڑ کلی جی که را دیسی او که دیسی او که دیسی او که دگه او که دیسی دا میاش بکی گی که دیسی لک دیر هم دا قسنی و بیمار را گلی ناغه ما تا دا طلاق و دا خبر شروع کرده چی یار ما تا دیسی خکاری چی ما دا خبلا خزا طلاق کرده ما تا دیسی خکاری چی دا ما طلاق کرده خیر ما چی پتو لگو ناغی بیمارو نمائی گورا دی سوچونو سر خزی نه طلاقی گی طلاق سر گپ نده بیا ما تاوی لکسا طلاق خوبا نی مانا نا طلاق زب دی روڈ باندی ووڑی دم آغا گوڑ کرا سر بیا ملوش وی طلاق خوبا نی کن الکا مای نده طلاق سب دکا بورن خاتا ہے زدی سی کسان تو گوسکو چیدی گوسی سر دوی را بیدار شی نو دا اللہ نے یر پکار دا خپل بدن خراب پئی خپل صحت خراب پئی دا بچو جون خراب پئی دا خزی جون خراب پئی خزی دا خپل بچو دا خاون جون خراب پئی دا سا خبر شو چی بہر سی کی شک او شک او شک دا شک خپل یو زیرہ شی مناسب کرنا کلا جدا خبر پا مخا شکونا کوئی چی دا سنگ یر دی پلانی چی ما تو کرتو باز دا بیماری دا دا ولی ہو کرتو او ده چه ده خبر ما تا اکره ده بسنیتو او ده چه ما سر لاس ملاو کو ده ما یو مریض لیده لو بخپلا ما تا اخپل وی چه ده دوم را پا ده مسئله که ورنه نواته ده جسو که سر لاس ملاو که او پا ده لاس ولو مثال که لک زورو که لکه اینو سره زور نو ده اس پا ده سوچ که ده جلا زوری ولی ورکو ده ما تسوی که ده زمان سرس دشمنی و نوست ده ده طول یومی شوده کشو پا دی سوچ کی
چې دا پلاني زما دی لاس لوري زور راکو سم خیال دی جون مبارک دا عذاب نه او دا مصیبت نه دا غم نه انسان ګډ وډ شي پورا ها کله دا د کلمو سره او بیماری تعلق ساتلی دی داسې سړی وهمي شي وسوسه جدای وهمي به جدای شي او دا بیمارانو ما ډیر زیات ولیدو مشکل په ډاکترانو کې دا دی چې د ډاکټر خواله ورشي او پلانې ټیسټ وکړو پلانې ټیسټ وکړو پلانې ټیسټ وکړو پلانې ټیسټ وکړو په ټیسټونو بدله بیه خو بس په کار دی چې ډاکټر د مریض پوره خبره واوري چې دته مسله څه ده د هغې نه بعد بیا سړی نتیجې ته رسېدی شي دا د عالم دپاره هم په کار دی د ډاکټر دپاره هم په کار دی چې عالم هم یو ډاکټر دی خو د دین ډاکټر دی د مسافر ملګري چې دلته کوم دي ما تر دوی هغه مسله محسوسیږي د کور نه لري د بچو نه لري د مور پلار نه لري د کار مسلې دي د کپیل مسلې د کمپنۍ مسلې بیماریانې دي غم خادي ده او دا ټولې مسلې سوچونه فکرونه چې دلته راجمع شي کله دته یو بیماری ولګي چې هغې ته په عربي کې ویل کېږي القولون العصبي دا د دې غټو قولون د غټې کولمې ته وي د دې سره تعلق ساتي او بیا د هغې تعلق د اعصابو سره یې دماغو سره وي دته دا بیماری ولګي عجیبه په دې بیمارۍ کې دا دی چې دا په ټیسټونو کې هیڅ هم نه راوځي دته زه د ورور او یو تجربه درته بیانومه چې د هغه انسان چې هغه تاسو سره مخلص دی دا په ټیسټونو کې بس تاسو نه راوځي کله چې د کولمو د نظام ګډوډ شي د دې سوچونو او فکرونو د لاسه پای باندې اثر وکړي نو د هغې د لاسه ستا اعصاب او ستا دماغو ته کنکشن هغه ګډوډ شي ګیس جوړېږي په خېټه کې انسان په یره کې په سوچ کې ابل وزوم یو کس راغلی دی ما سره و هم دغه کیسه او دوی ډېر راغلي یره وي ما ته ښکاري چې زمرم زه بس مړ کېږم ښه د شپې چې کټ کې سملم نو ما ته داسې ښکاري چې زما د ریښپو نه څه ووتو بس روان دي انشاءالله څوک بنی خو بیا هم کېدی شي په دې ناسته جمع کې هم دا مسله به وي ځکه چې دا د ما ته پته ده دا د سوچونو او فکرونو سره دا جاخه جوړېږي ښه زه مړ کېږم زما د ریښپو نه څه روانه ده اکدم به دا سړی راودنګي بار ته به راوشي سا وته دومره ډوب شو نو دی به بیا په بازار کې ګرځي بهر به د دېرې دروازې کې ناسي دلته خو مسافري ده مور نشتی پلار نشتی ښځه نشتی بچی نشتی چې دی ورته خپله مسله ووایي او د هغوی سره کښېني غریب بیا بهر ناسي ځان انډیوال در پاسه ویلی نه شي انډیوال ته خبره کولی نه شي نو دی به بهر ناسي یا به با بازارونو کې ګرځي ښه لفټ کې ویزه نه خېجم دا ګوره زه چې نن تاته کوم مسلې بیانوم دا ته ګوره ډاکټر هم نشي بیانولی قدر یې کوي د دې مسلو وایي لفټ کې چې خېجم یریږم نو لفټ کې زه نه خېجم زه به په وړو باندې خېجم لیکن زما دا سوچ چې دا لفټ کېدی شي په ما څه شي بند شي په لرې سفر باندې نه ځم ولې کېدی شي دا ګډ اکسیډنټ وکړي او زه مړ شم یو کس دلته راغلی و د جمعې د مانځه نه بعد درسه بعد ما سره ملاو شوی د جمعې په ورځ شي کېدی شي بعض ملګرو ته قصه معلومه پنځم کال و که شپږم کلي ته نه دیتلی ولې د پاټې م ولاړ وایي زه یېرېږم چې رجاز به راولېږي شپږم کال د کلي ته نه دیتلی که پنځم ولې خمی بچی یادېږي خمی ښځه یادېږي مور پلار مې یادېږي خپلوان مې یادېږي خو دا جاز به راولېږي یره معمولی خبره ورته غټه شي څنګه لکه مثال کپیل ورته ټیلیفون وکړو او دی ورته ووایي چې دا اقامه په دې میاشت کې څه کړه نه وي کړه هغه اوس عامه خبره ده که نه غټه خبره ده تا د دې دپاره غټه مسله جوړه شو ټول سوچ اوس په دې کې دی چې دا څنګه دا ولې دا کله طبیعت یې ټول خراب شو نو دا بیماری د قولون ده قولون عصبي د اعصابو سره د کولمو کنکشني کله چې تا ته اچانک د غم خبر راشي یا د یری
نو خېټه دې خرابېږي که نه، نو سبحان الله د دې یو کنکشن دی د اعصابو د دماغو د دې کلمو سره. نو چې د کلمو نظام ګډوډ شي هلته برب په تا باندې اثر کوي په سر بوج. او دا درته فایده ذکر کوم، دا کومې فایدې چې زه ذکر کوم دا داسې په اله اسانه تا د ډاکټر هم نه بیانې، ځکه چې هغه وایي چې دې زما د دوایانې والي او ښه ټېسټونه وکړي. دې سړي ته دا چې دې بیماری کې اخته شي د دې یو غټه نښه دی، دا ګس طرف د بدن نه دا ګس طرف په دې باندې اکثر دړي په ولي په لاس په سینه په خپه. نو هلته ظاهري خبره زړه کوم طرف ته دی، نو دی وایي زه څه کېږم زه مرم زنکدن زما راغی. دکه زما زنکدن دی، دا درد زنکدن دی که نه نور څه. او تلایی که با بروتی دا خپا با زرزر وڑا قیجی ریخ پیلو میساواتی ری کشتی باکی ایلاس تا میساواتی ری کشتی دقی در رجی تا ورسی دا جون آقا مزه طول دلی وڑیش طول مزه دلی وڑیش. او عجیبه داره چی گره دا بیماری پا تشتونو که دا نروزی زگه ای تستا تا سو خی دیسی نده چیستا پا کلمو که زخم ده یا دی میده زخم شوی ده یا میده که پرسوب ده، نه نه ایسوم نیشتی صرف ستا دا کلمو نظام اگه گرد ورد شوی ده دیو حدیثی دلاسا تا تا غم را گلی ده تا تا سوچ را گلی تا تا فکر را گلی او یا دا گرد ورد خورا کنو دلاسا. علاج ده دیسه ده دینداری گرزه سهر کیوزه ما خام کی چکر لگاو یو نیو مگینٹا دی شپی چکر لگاو ملگر او سر کینا گب شپ لگاو دی سرم دا غمون اسی شی او رکش مخکنی خبر دا یعنی آو وقت که با زمان عمر دا سی نل شل کالا دی سی باو نو زمان پا دی گست طرف پا دی گست شی بل سی لگ در لاتو نو زمان تا سوچ لار چی آخر دا در دا سی شی رو دیر وقت نا دی یو اسپتال تا دو بل تا دو یو تا دو سو یو گولی لیکی سو بلا گولی لیکی بچارا تیو ڈاکٹر رو خوچی آگا سورین دیده سوریا دو جاڑی تکڑا ڈاکٹر دا خوالا ورش دا خوالا ورل چیزو سر کین اسم دوا سلامی که سورین دیر دیسی چی سر دو سر کین خبر دیر خوش اخلاقی و دیر خبری سر دیر سرک دیر با خوش اخلاقی ملاو اوکی نو ماشاءاللہ دا کمزی و سنگ موتی با ڈاکٹر سر بایی تشی دل دیر وقت نو دیر ڈاکٹران لیلان ما توی عمر دی سمر رہی یرا ما نل شل کار ملگری دیشتی ما او خر دیر ویدی سی کار بھو کی چلی دقا ملگر اسر بچہ کری لگے منڈی وا ٹوپونا وا ورزشی کوا لو بی کوا او کدنن نباد میں پدی اسپتال ولی دی نو خیر دی نیشتی ما پس لکی ما دا بکا و بلا واری خلکوی دا خر ڈاکٹر دی تیس میں سوکی آغا ورش شو الحمدللہ آغا درد ورک شده حتی اندازه او رگیده چیره با دی عمر که ده تدیس درد لازی دلت علامات ده بیماری پی نیشتی ده دومر تشتونه کردی در سسپا دی ده ده تا یو سوچ بره و ده چیره دلتا سی چل دی او آغا چیزه ده اسمتال نروه تب او آغا درد ورک شده و قیسه طور ختم شده ما توی گرزر جون نمازی والتا با دی عمر که ما بسیر آگل جما بتشی درد. نو علاج ده دی مسئلو سره ده دی قولون و ده سوچین و فکرون چی تا دی جون نمزی والا ملگرو سرکینا او گرس بحر چکری والا گوا ماحول بدل که یعنی ما نبخه بکی که نزدتی و خبرو کم زخو دی ملگرو سرکینام پاسم دلتی چرا کم ملگری مسافر دیگه چی ما یو خلقیو زدی خوال زم رازم زما خوال زی رازی تو خوزی چی کرده دی ملگر خوال ورشم کنده دی جنوینم نو زرکی دا مقامه خود ترم دو که بیا او سلی دا کی زرکی دا مجی دی گران جون دی دا دیر گران جون دی دسی اوسی دا بغیر دا بچو نا دا مور پلار نا بغیر دا خزی نا دا دیس خلکو سر چی دا غوی مزاج که دیشی جدائی استا جدائی بے وقت را پاسی دے نشے موبائل ٹلی لگو لے نشے رنا لگو لے نشے یعنی یو لن تنگ جون دے نو پا دی کی لازم سڑی تا دا سوچو نو دا فکرو نرازی نو لگ دیسے ہو که ماحول بدل که او زبار تلک پلانی خوالا ورشا علانی خوالا ورشا یو باقی چی تا ورشا وگرزا چکر و لگوا
ساعه زاد كورز شوكا لار سبل قسم خوراك زان لروالا غو خورا دي سر استاغ سوت سيجي اغا بدلش بعد ما بدي باندي ختم كم چي دو وسوسونا او دا دي سوچونو فكرونو دا وتونا لار اغا دادا دا طولنا اول دا سوچ پا ذهن کی واچوا چي دا یو امتحان دا اللہ پتا باندي راغلي دي او پا دي کی با حکمتون اينو صبر کوا وما اصابكم من مصيبه فبما كسبت ايديكم الله يبتاسو چې کوم مصیبتون راځي د ستاسو د لاسونو د لاسه په تاسو راځي ستاسو د کړو د لاسه راځي نو دا یو امتحان دی څه کوه صبر کوه دویم کار اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ډیر وایه چې کله د تم وسوسې راځي او کله د تم وهم سوچ فکر راځي نو څه وایه أعوذ بالله اللوي وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله شكل الشيطان راشي وبتابن يعملوكي ها قدوت كيدي فاستعذ بالله فناوني سبتا بوري الله بوري فاستعذ بالله بتم أعوذ بالله هو دريم كاردوكا شي أروح دالانا مرستا وارا أو بالابني توكلوكا زان وسبا رشاتا الله تا او مضبوط یقین ساتا چې کزما سوک حفاظت کولی شي او د دې شیطان نه بچ کولی شي نو هغه سوک دی هغه الله دی الله وی ومن يتوكل على الله فهو حسبه سوک چې الله ته ځان وسپاري الله د ده لپاره څه شو کافي شو نو ځان وسپاره چاته الله ته ځان وسپاره بې غمه شه دریم څلورم کار دعاگان دیری دا اللہ نگوارا خصوصا پا تاجدو کی دا ازان نوروس دا قیمتی وقتو نا چکم دی پسیج دکی وی اللہ زمان دا مسئلہ ختمک امن یجیب المضطر اذا دعا اللہ وی اگر سوک دے چی و غمز پلے و تا چگوی و غول دعا قبول کی خوال اللہ دے گا دام یو غم دے یو مسئلہ دا اللہ تا بیانکا وجہ اللہ تا یا اللہ دا مسئلہ میں ختم کا دا سوچوں میں ختم کا دا فکروں میں ختم کا دا مسئلہ رہتا حل کا پینزم کار طولنا اہم چیتا دا وسوسہ او سوچ بن کی ختمی کا انتا تا سوچ رہا روان چیتا من سنگ پسنگ بانی دا خبر سکٹ ہولا ختم کا بس تا دا من سیدی ستا دا اودس سیدی ستا دا خبر سیدہ ستا دا کار سید او ذکر حدیث کی رازی امام مسلم را وڑے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی شیطان با پتاسو کی رائشی پا بازو پسی فیقولو من خلق کذا و کذا وی شیطان بدت دا روا چی چی دا پلانی شی چا پیدا کردے دے پلانی چا پیدا کردے پلانی چا پیدا کردے نو جواب سلے اللہ پیدا کردی حتی یقول تردی چی دی سوال تبرا ورسی من خلق ربک ستا دا رب چا پیدا کردے دے فإذا بلغ ذلك كلت ديزي ترى ورسيدي فليستعذ بالله أعوذ بالله بوه ولينتهي أو دا سوجتي بنكي سريوكي دا سوجتي بنكي ختم ما لك ساد مخي فديوك دقي سوكرا كتبا كدن ورلي تا شيطان تبخبر الاركولا خدا سوج پا ديزي ماني سكا ختم کا يو حدیث كده رازي صحیح مسلم کی دا حدیث تے چی بازو خلقو تا بدا سوچون رازی چی یار دا اللہ ببارکی دا سنگا و دا سنگا فمن وجد من ذالک شیئا نو کچا تا دا وسوسی و دا سوچون رازی فلیقل آمنت باللہ نسا دی ہوئی آمنت باللہ دا سو خبری شوی شپک وما خبرا دا یقین ساتا چی اللہ استعمل گرے دے او استعمل رستا بکے ولا تهينوا ولا تحزنوا الله مغم جنكيغي ميريغي وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين تاسو من شزر وريخو كتاسو مؤمنان يي شستا مزبوط يقيني چا الله زمان ملگره دي او شيطان زمان دشمن دي او دي شيطان چل والجلع كم زوره دي اتم علاج او غط خبره هر وقت الله يادور چي سمرت الله ياده دي وسوسوسو چونو وهمونو فكرون نبوزي سورة فاتحة وآية بزاني چوفكوا معوذات
قل هو الله واحد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، ويا وزاني تشوف كوا ده سحر اذكار، ويا ده ما خام اذكار، ويا ده فرز مانزنا بعد كم اذكار دي اغوايا ها. او كبيا پتا ولگی دا چی دا یو نفسیاتی بیماری دا، نو بیا سو کا علاجو کا ڈاکٹر للاڑش. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وصحیح بخاری کی دا حدیث تے، ما انزل اللہ دا الا انزل له شفا، کم بیماری چی اللہ دنیا ترا لے گلے دا دا گی دا پار علاج ہم را لے گلے دی، دا ہری بیماری علاج تی الحمدللہ. لارش ڈاکٹر خوان ولگو دا پیسی پزان بنی، دا پیسی من گٹو دی دا پارا چی بزانی ولگو، ٹیشٹو نو کا علاجو کا ڈاکٹران نتا پوسو کا چی ما تا سمشکل لے، ما تا سمسالہ دا. او دی سر با انشاءاللہ اللہ ستاسو دا مسالہ دا با حل کی، دا دا خیر خواہی پا بنیاد بانی ما تا استا دا سو خبری اکڑی، زکر جی با دی اب تا کسی بسدور پینزا دیسی بیماران زما خواہ دا را. او دا میسیجو خود تا پوس ما کو چی سمر میسیجی ما ترازی وقوی تا دا مشکلات چی، واللہ سبحانه وتعالی دی کم رونا او خوین دی چی با دی بیماری کی مبتلا دی، اللہ دا وی دا مسئلہ اسان کی، او اللہ دا وی لشیفا ورکی، او اللہ دی منگ دی قسم بیمارو وسوسو وسوچنو فکرون نساتی. هذا والله اعلم، وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.